د قدرمن ورور سمیع اسماعیل خیل نه ډېره زیاته مننه کومه. صداقت نیازی هم دغه ځینې لاس جګ جګ کوي چې زه راځم رابشه شعر به ووایي. وایي مجرم یم د قتل په الزام یم او خبر هم نه یم. مجرم یم او د قتل په الزام یم خبر هم نه یم. زه د غدار په نوم بدنام یم او خبر هم نه یم. خفه په دې نه یم چې ژوند د غلامۍ تیروم. خفه په دې نه یم چې ژوند د غلامۍ تیروم. خفه په دې یم چې غلام یم او خبر هم نه یم. ډېره زیاته مننه کوو د مشاعرې په دې برخه کې ولسي شاعر، خوږژبي شاعر او د افغانستان هغه شاعر چې همیشه یې مینوال خوشحاله ساتلي، ښکلې شاعري یې ورته کړې ده. نو پېښوری صاحب هم راته ګوري او صداقت نیازی هم راته ګوري. ښه نو استاد محترم وایي چې هغه لږ وړوکی ده. نو پېښوری صاحب استاد محترم وایي چې صداقت پکار ده که نه. صداقت نیازي ته بلنه ورکوو چې دریځ ته راسي، خپل ترتیب شوی شعر وایي، بیا په پای کې ګلبهار بهار هم سره ترنم به درته وکړي. دعا د ټول ولس پوره او ماموره را سره ده. جنګ ته ځم خنجر لرمه توره را سره ده. او ګمان نه کوم پر ما یې فرزو دومره ریباره، مطلب د ازادۍ لرم تربوره را سره ده. او نه یوازې نه یم، صداقت او وروره خیر اوسې، شته د پښتنې په نوم یو هوره را سره ده. سلامونه احترامات مې ومنئ، نیکې هیلې خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. د دې راوړلې او ویاړلې ازادۍ مبارکي تاسو ته او ټول افغان ملت ته وړاندې کوم. څه ستړی ستړی خدایه څه د کار غېږه کې مړ شوم. څه ستړی ستړی خدایه څه د کار غېږه کې مړ شوم. ارمان مې د مور غېږ و زه د بار غېږه کې مړ شوم. او د ژوند تر ټولو وران تصویر مې دا ولو یارانو، سلګۍ ورېدې پر ما د پلار غېږه کې مړ شوم. د ژوند تر ټولو وران تصویر مې دا ولو یارانو، سلګۍ ورېدې پر ما د پلار غېږه کې مړ شوم. او څه به دا د بند بنده غلام وم په دنیا کې، زه ښه شو چې منصور غوندې د دار غېږه کې مړ شوم. او څه به دا د بند بنده غلام وم په دنیا کې، زه ښه شو چې منصور غوندې د دار غېږه کې مړ شوم. او څومره وارخطا ورته له شین لغمانه راغلم، قسمت ګوره آخر د ننګرهار غېږه کې مړ شوم. مننه. څومره وارخطا ورته له شین لغمانه راغلم، قسمت ګوره آخر د ننګرهار غېږه کې مړ شوم. او افسوس راته په دې راغی آخر کې صداقته، څه غټې مې ویلې د اغیار غېږه کې مړ شوم. نظم ته راځم چې له مرګه مخکې راته مور دغه وصیت کولو. له مرګه مخکې راته مور دغه وصیت کولو، ویلې بچیه خور دې ساته پر ور پام کوه. د غیرتي سړي د غوا شیدې پرېمانه ورکه، د بې غیرته مور شیدې کمري چې ورې نه کې که غواړې، زما د تن شیدې درته سپېڅلې د کوثر اوبه شي، په منډه لاړ شه. پاس پامیر او کوز خیبر جوړ که سره راټولې که، په مینه لر او بر جوړ که، دواړه د دغه وطن هر درته جوګه ودروه. خور دې ډاکټره که او له وروره دې عسکر جوړ که. دواړه د دغه وطن هر درد ته جوګه ودروه. خور دې ډاکټره که او له وروره دې عسکر جوړ که. له پلاره پاتې توره نن چې ستا په لاس کې پاتې، نو پوه په دې شه چې دا جنګ درته میراث کې پاتې. په منډه لاړ شه دغې ښار ته ازادي راوړه. دا خلک خوشحاله که دې ښار ته خوشحالي راوړه. او له دې ولس سره د غم او د ښادۍ سړی شه. آباد اوسې زویه زه د آبادۍ سړی شه. خپل صداقت دې که د خپل سر صدقه نه کړلو، بیا دې سپي وخوره چې دا نور درنه عبرت واخلي. خپل صداقت دې که د خپل سر صدقه نه کړلو، بیا دې سپي وخوره چې دا نور درنه عبرت واخلي. او که مې دا ستا د خولې وصیت چېرته په ځای نه کړلو، راته تر نیمې شپې ناستی د یو صحنې مه بخه. راته په غېږه کې د آللو نارې مه بخه. او که مې بیرغ د ازادۍ چېرته ونه رپو، ستا د قسم وي مورې ماته د شیدې مه بخه. که مې بیرغ د ازادۍ چېرته ونه رپو، ستا د قسم وي مورې ماته د شیدې مه بخه. ګټه چې کوي هغه معلوم دي، هغوی ګټې کړي، هغوی په صبر د باران اوبو ته خټې کړي. ګټه چې کوي هغه معلوم دي، هغوی ګټې کړي، هغوی په صبر د باران اوبو ته خټې کړي. خیر که نن غلي یو، څه نه وایو موږ ډار اخیستی، 100 کاله پس مو هم له خپل دښمنه وار اخیستی. مننه. خیر که نن غلي یو، څه نه وایو موږ ډار اخیستی، 100 کاله پس مو هم له خپل دښمنه وار اخیستی. مګلي څه کوې مونږ د چا تر بوی کړي نه دي، مونږ لوی کړي خو په دې مو لا پوی کړي نه دي. وچه ډوډۍ مو ځان ته سیخ کباب پلو ګڼلی، مونږ د بل په دسترخوان بچي لوی کړي نه دي. مګلي څه کوې
مونږ د چا تربوی کړي نه دي، مونږ لوی کړي خو په دې ملافوی کړي نه دي. وچه ډوډۍ مو ځان ته سیخ کباب پلاو ګڼلی، مونږ د بل په دسترخوان بچي لوی کړي نه دي. هو مونږ هغه خلک یو چې ولږې سره لوبې کوو، د یو بل زړه خوشحالوو، د ژوند خړوبې کوو، د خپل د لاس مړۍ د بل په لاس خوړلی نه شو، د نړیوالو فرمایش په ځان منلی نه شو. هو مونږ هغه خلک یو چې ولږې سره لوبې کوو، د یو بل زړه خوشحالوو، د ژوند خړوبې کوو، د خپل د لاس مړۍ د بل په لاس خوړلی نه شو، د نړیوالو فرمایش په ځان منلی نه شو. بیا څوک په ځان پتنګ دی؟ بیا چا دومره زړه کړی دی؟ بیا څوک راځي د دې سرزورو لیونو ښار ته له سره تیر په ځان پتنګ د پښتنو ښار ته؟ او مونږ افغانان که د یو بل په قدر نه پوهېږو، خپلو کې جوړ نه یو خو نورو ته وخت نه ورکوو. موږ افغانان که د یو بل په قدر نه پوهېږو، خپلو کې جوړ نه یو خو نورو ته وخت نه ورکوو. مهمه نه ده چې لوی ورکړو یا واړه ورکړو، مونږ تیار یو چې د دین لپاره څه ورکړو. مهمه نه ده چې لوی ورکړو یا واړه ورکړو، مونږ تیار یو چې د دین لپاره څه ورکړو. خلک تیار شول د وطن لپاره څه ورکړي، مونږ هم تیار یو چې بدل کې پښتانه ورکړو. خلک تیار شول د وطن لپاره څه ورکړي، مونږ هم تیار یو چې بدل کې پښتانه ورکړو. دې ګاونډي که د اختار په ځای و تیل راکړلو، بیا خو ته ګوره چې په غېږ اوبه ورکړو. دې ګاونډي که د اختار په ځای و تیل راکړلو، بیا خو ته ګوره چې په غېږ اوبه ورکړو. له دې نه نور لوی انسانیت او صداقت څنګه وي؟ سړی به نه وي خو بس موږ به ورته زړه ورکړو. یو دوه ټپیزې دي، په دې به ټول جهان خبر کم، زړه به مې غټ لکه سپین غر کم، لاس به مې ستا په لاس کې درکم، زرزري شال به مې په سر کم. لالیه ځه زه دې تر شا ولاړه یم، لالیه ځه زه دې تر شا ولاړه یم.